السلام علیکم قیام اللیل اټرکاته دي یا شل رکاته مطلب تراوی قیام اللیل وته ډومبه ویل کې دوه محدثینو په زمانه کې د تراوی نوم ورکړل شو دوان سیدی چې سوته تل غوړي د اټرکاته دي یا شل رکاته دي څو رکاته دي د احادیس پرانا کې ګورو خبره به د آخره پرواوره لیکچر به د آخره پرواوره چې پوره پي پیاشي ډومبه احادیس ګورو موږ د بوخاری شریف نه بوخاری شریف د سترونګ حدیثو مجموعه ده صحیح شو ډومبه دا, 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 دا غینه ګوري په بخاری شریف کې ځکه دا ته په بخاری شریف کې 472 نمبر حدیث وګورئ کنه په د کتاب د مونث په باره کې چې کوم باب ده په اږي کې موجود ده په اږي لیکلي چې یو کس وراله د پیغمبر علی سلام نه د پوسو کو چې یا رسول الله د قیام اللیل مونږ په ست طریقه باندې وکونو پیغمبر علی سلام ورتوي چې دوه درکاته کوه دوه درکاته کوه چې کل سار ته ټایم ورلن شي بیا د دې سره ته یو رکعت ویتر 8 کچستا د مونږ تاک شي دا ویتر تک نه دی ویتر دا په عربي کې تاک ته وای اوډ څنګه چې موږ په انګلیسي په میتز کې وایو کنه ای ون اورډ چې کوم په دوه تقسیميږي هغه ته اورډ تاک وای نو دته په عربي کې ویتر وای پیغمبر اسلام ورته چې یو رکعت وسره ویتر 8 8 کده د مونږ چې کوم درې رکعت ویتر کو دا پیغمبر دې اسلام دو ځند کول بیا به یو ځند کو دا درېونه په شریف ک باندې حضرت عمر رضی الله تعالی اوه کړو مونږه مغشنت کو سید وانه دي صحیح نو د دې سره د مونږ تاک پیږي او بهترین وخت هم د قيام الليل دغه چې سړی د سار په اخیری د شپې په اخیری ټایم کې سار ته نږدې کې پیغمبر اسلامي چې سار کله غلن شونې بس د یو رکعت وتر ورسره وکړي د تاکش نو د دې حدیث نه ودا څرګرلی چې ته قيام الليل سونه 3 ور رکعتونه کوي او مرستا 3 ثواب دي کوي صحه دي نشته صحیح شو د هدیث نمبر 778 د پښتنه کې په بخاری شریف کې یو بل حدیث دی هغه د 1147 1147 په دې حدیث کې د حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها په وینا چې پیغمبر علی السلام به قیام اللیل څنګه کول نو په حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها ورته وی چې پیغمبر علی السلام به 11 رکعاتو نه سی واه قیام اللیل نکوي یوه 11 رکعات نو په دې یوه 11 رکعاته ست تراویض وتومغو و یوه دره رکعاته د وی ترال څنګه یې مونږ کو پیغمبر علی السلام به دوه برکاته کول او اخر کې به یوه رکعات وی تر اډ کو نو ټوټل به یو لیست چې موږ څنګه کو نه غا ترکا ته درې رکات ویټه دي سه بوله شنو 11 یو ل سرکات به کول د دین به سیوا نه کول د په بخاری شریف کې 1170 نمبر حدیث موجود دی د حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها روایت صحیح شو دا بخاری شریف شو د دین بعد بیا د حضرت عمر رضی الله تعالی او مبارک کې ویل کې چې د اغوی په زمانه کې د شل رکات شروع شوه اوس چې کده ته د حضرت عمر رضی الله تعالی هو ستډیو کې وغو ګورنده بتاته ملاوي شي په الموته امام, امام, مالك. امام, مالك کلش. کلش. امام, امام, امام مالک ال موطئ امام مالک امام مالک چکم د احاديث ذخیره لکله او امام مالک نه خو زیاتر گولڈن چین والے حدیث روایت د خبر ټول تاسو ته امام مالک رحمت الله تعالی علیہ په بایوګرافي کې ویلو دا په مبارک چکم ټول بحث کول او جره ریکارډ کول نوږي چکم د احاديث مجموعه لکله واغی ته ال موطئ امام مالک وي نو په هغه کې به د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه مبارک اتاه د حدیث ملوشي ګوره نمبر 1 نمبر 1 دا دی چې دی امام مالک او ردیلو د محمد بن یوسف نه چې دا یو تابعو او هغه اوریدلو د صیب ابن یزید رضی الله تعالی عنہ د جګه صحابیو صحیح شو دی اوریدلو امام مالک سپټ روایت کړي دی چې صیب بن یزید رضی الله تعالی عنہ وي چ عمر رضی الله تعالی او چې کله هغه مختلف ټولګو کې صحابه کرامو قیام اللیل کو تراوی کوي نو هغه د یو امام د شاته جمع کلو او هغه یو امام اوبی ابن کاب او تمیمه داری هغه له حکم ورکړي چې دوه تا قیام اللیل پڑھا وکا نو څور رکات دی او ته یاد کړه یو له سره کاته د څتر رکات تراوی را دي او درې رکاته ویتر رال دا حدیث موجود دی په الموته امام مالک کې د حضرت عمر رضی الله تعالی او برکه چې د یو له سره کاتو اډر ورکړه صحیح شو او ست ده شلو کوم خبر ده نو اغم په دقیق کې موجوده ده او اغه روایت ده د یزید ابن الرمان چې یزید ابن الرمان وې چې د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه په وخت کې بچ مونږه کمی تراوی کولې نو اغم شل رکعات تراوی کولې او درې رکعات بیا وټر شو نو تای څرکات شو درې شرکعات شو نو شل رکعات تراوی مونږ کولې ده د یزید ابن الرمان روایت ده اوس په توې چې حضرت عمر رضی الله تعالی عنه دیمیا دی دیمیا دی نو د دې خبره کوم چې د دلته کې یو د سياده دلته کې شل یادې نو د دې د پاره به تو ګوري د حديث او سند د حديث نه د صحیح او صحي کې د ګولډن چین کوم خبر چې موږ د امام مالک رحمت الله تعالی په بایوګرافي کتابونو باندې پوهه کړی مو دا گولڈن چین دی گولڈن چین دا چې دا امام مالک او دا یو صحابي په منځ کې صرف یو تعبیر راغلی دی بس او دا ریک حدیث راغلی دی راسته نه پمنځ کې زیات کسان نه دی راغلی دا حدیث خپل سټڈی چې پورا چې کم کسان په منځ کې راځي هغه کتل کې یو بل سم لاوشي ودنی دی ملوشي هغه صحیح یو منټلی نه وسه یو رښتې اویل نه ول پورا ځان سټڈی صحیح شون چې کم پکې داسې دي ته گولڈن چین نو دا بالکل صحیح حدیث دی دا یو دا چې کم یو لاس راکاټ پکې حضرت عمر رضی الله تعالی عنه ابی ابن کعب او ته می مداری لا اڑور کلو چې دا پړاو کا او جکم دا یو د دې کې چې پد او محدثین په اصول باندې وګور کنا یزید ابن رومن د عمر رضی الله تعالی په زمانه کې پاتیشا رنه دي د تقریبا وفاتې یو چې 130 هجری کې او عمر رضی الله تعالی په 23 هجری کې وفات شو د دې په منځ کې ګॅप ډېر سی واده نو امکان ده چې یزید ابن رومن د عمر رضی الله تعالی په زمانه کې نه ده پاتیشا او بل طرف دا, دا گولډن چین وال حدیث دی په د دې دعاوو کې چې دا شل <سؤال> رکات شوی یو یا یو لس دا خبره زیاته صحیح راځي چې عمر رضی الله تعالی خو بیا یو لس رکاته عبې ابن کب او تمیمه داری دا ډېر ورکو چې دا د صحابه او ته پړاو کده جمعي د شاته صحیح شو اک حدیث دی عمر رضی الله تعالی خو چې دا ما ډېر ښه کار جاري کو چې ټولي د یو امام د شاته جمع کړه د یو امام د شاته جمع کیدل او لږه پسې تراوی کول دا جائز دی د حضرت عمر رضی الله تعالی خو نه ثابت شو دل صحیح شو اوس بل خبره دا چې یو سنن الکبرى چې کړه تراوالی کنا سنن الکبرى ننل کبری او په دې کې حديث راواله 4320 4320 نو په دې کې برمتملو شي چې حضرت علي رضی الله تعالی او اغلب قاریان راوصل او اغي په بشات خلق ودرول او غيلي به ارور کې تاسې 6 رکعات تراوی پړاو کوي 6 رکعات قيام الليل سي نو په دې کې تاسو د 6 رکاتو ثبوت مليږي ودا حدیث کمه په اخر کې چې درته داويم ضعیفه ورسره لیکل دي صحیح ضعیفه اوس په اخر کې لیکل دي شل رکعات او یوسه بوتاته د ملاوي غبل <سؤال> په مصنف ابن ابي شيبه کې باغي کمه ملاوي کې جتابعين وب شل <سؤال> رکعات تراوی کول او اغه صحیح حدیث موجود دي تابعين وب شل رکعات تراوی کوله اوس دا خبره استا ټوټل شل نه تابعين پورې چې چا وسون رکاته قيام الليل تراوی کوله وست په دې چې کنکلوجن دا واخلې دینه چې څوک 18 رکعات کوي کنه نو هغه حضرت عمر رضی الله تعالی عنه پیغمبر علی السلام اغه کړی دی یو له 18 رکعات سره د ویتر صحیح څوک 6 رکعات کوي قیام اللیل دا سنت سیوان نفل کې عمر ثواب سیواد د دقیق تابعین بیا چې شپږ دي 8 رکعات هم ثابت دي دا غي ثواب نورم سیوا شو لہذا څوک 6 رکعات کوي څوک 18 رکعات کوي صحیح دي خو خبره داد چې کوم 6 رکعات کوي دغو ثواب د اته رکعاتو ولا ثواب نه سیواد دی اوخه خبر د تشل رکاته او خره شي زکه چې د حضرت جابر عبد جابر بن عبدالله رضی الله تعالی او څنګه فرمایي چې ستا روجا او غیر روجا دی یو شان تکني او څنګه پیغمبر اسلام فرمایي چې حالک دي شي هغې کس چې پاغه باندې د روجې میا شراله او د الله تعالی باندې ځان و ده بخو نو عبادت خو چې سونه سیوه یو مرخه ده نو قيام الليل که تشل رکاته کې لا بهتین دي کدا غنه سیوه کې نورم بهتینه خبره ده دا اغی سره تلاوت کول دا اغی سره اخلاقی اخلاق ساتل خوش اخلاقی کول دا اغی سره تنګ نظرینه کول دا اغی سره سره رحمی ساتل دا ټوله خبره پروژې فالو کول په کار دجیته په الله تعالی باندې ځان او بخې دغه حلاکت نه بچ زه مفتینیم صفوت تعالی نه درکم و ما علینا الا البلاغ بما باندې صرف تاسو ته دا ټیچ کول تاسو ته درس ولو جزاکم الله خیر او احسن الجزاء